حکومت د پاسپورت د نوي فیسونو اعلان کړی دی. حکومت لخوا د ای پاسپورت مشین ریډیبل او ورک شوي پاسپورټونو د اجرا لپاره ځان ځان فیسونه مقرر کړي دي. د شپږ دېرشو صفو ای پاسپورت د پنځه کالو لپاره نارمل فیس 3000 روپۍ او ارجنټ 15000 روپۍ مقرر کړی شوی دی. و اویا صفو نارمل پاسپورت فیس 15500 او ارجنټ لپاره 20000 روپۍ لسو کالو لپاره مقرر کړی شوی. دا شانتې د مشین ریډیبل شپږ دریش صفو والا پاسپورت 15 کالو لپاره نارمل فیس 4500 او ارجنټ فیس 5500 روپۍ مقرر کړی شوی. د فاسټ ټریک پاسپورت فیس 4500 روپۍ مقرر کړی شوی. د 2 اویا صفو لسو کالو لپاره د ایم آر پی نارمل پاسپورت فیس 6000 روپۍ سیوا 6500 روپۍ ارجنټ فیس 12200 روپۍ او فاسټ ټریک فیس 6200 روپۍ خو دې شوی.